بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، نن درته د توري غټیدلو باره کې معلومات درکوم چې دا څه ډول ناروغي ده، لاملونه، نښې او درملنه یې څه ده. سپلینومیګالی، په دې ناروغۍ کې توري غټیږي او په خپل سایز کې تغییر راځي. لاملونه یې د تبې په حالت کې د ډېرو اوبو کارول، د توري په جوړښت کې خرابوالی رامنځته کیدل، د ملریا تبه او داسې نور. نښې: خېټه غټه ښکاري، هاضمه خرابه وي، غایته مواد سپین وي او تور تمایل وي، ناروغ کمزوری وي او ورسره لږه تبه هم وي، د سترګو په رنګ کې هم بدلون راځي. درملنه: ټابلیټ کوناین سلفیټ یوه سار یو ماښام د 20 ورځو پورې، او ټابلیټ ټرایمیک فورټ یوه ګولۍ 11 ورځ یو میاشت پورې. دوستانو، هیله کوو در څخه دا چینل سبسکرایب کوئ، په خپلو ښایسته لاسونو په خپل ځان ډېر پام کوئ. الله مو مل شه.